پکتیا والی شمیم کټوازی وای دا ولایت به د قومي مشرانو په هڅه د امن سیمه شي او د حکومت او طالبانو ترمنځ د سولې پیل به له پکتیا وي. هغه وویل قومي مشران په دې هڅه کې دي چې د جرګو له لارې طالبان او حکومت اوربند تړ باسي، خو هغه دا خبرونه ردوي چې ګواکې پکتیا وسله والو ته پټنځای ګرځي. قومي مشران خبره کوي او د قومي مشرانو غوښتنه هم همدغه ده چې هغه کوم کار روان کړی دی، هغه هم یوازې دلته د خبرو دپاره بستر خلاصول غواړي، هغه دلته اوربند اعلانول غواړي، دا سیمه کې جنګ بندول او دلته د مخالفینو او دولت ترمنځ د خبرو بستر دپاره زمینه برابر نه، د یو جنګیالي د اوسېدا دپاره په هېڅ طرز باندې به دلته د جنګیالي طالب ډېر طالب سي سلا ګرځوي یا جنګ کې دغې دپاره پکتیا کې د امن سیمه یا د خوندي سیمه ورته ورنو. د پارلمان غړي طالبانو ته د امن د سیمو په ایجاد دوه ډلې دي، یو شمیر یې تاییدوي او یو شمیر یې مخالفت کوي. راضیه سعادت منګل په ولسي جرګه کې د پکتیا استازی ده. او د سولې پروسه او خبرې ډېرې ښې په توګه روان دي. اوس خلک ولسونه غواړي چې صلح راشي، او دا اقدام چې د هر لخانه شوی ده، د ارګ نخواده شوی ده یا د بل ځوی نه شوی ده یا د موږ خپله د والي صاحب ابتکار ده، واقعا دا ډېر ښه کار ده. ځینې نورې استازي هم د امن له سیمو ملاتړ کوي. حکومت نم غوښتنه دا ده چې ژر تر ژره دا عملي کړي تر څو موږ د دې عملي بڼه وګورو. کوم شاید دغه د امن ساحې یو دغه بسترونه دی چې دې ته جوړیږي. خو جمعیت اسلامي غړی او د پارلمان استازی محیدین مهدی مخالف دی. ډېره تکاندهنده خبره ده، دا خبره صلح نه راوړي په افغانستان کې. د سوریالي شورا طالبانو ته د امن د سیمو ایجاد ردوي. سره داسې امن منطقه هیڅ نه دی پیشنهاد شوی او په طرحه کې هم نشته. دا غونډه بیا د طالبان د پخواني غړي مولوي اکبر اغا له لوري بلل شوې. خپل مولوي اکبر اغا وایي طالبان د افغانستان د تجزیې ډډه کوي او د امن د سیمو په نامه به څه ونه مني. لیکن طالبان چې د افغانستان بچیان دي او د افغانستان خلک دي، هغه نه غواړي چې افغانستان کې احتمال د تجزیې راشي. لا دې خبر اخوا د هلمند د سولې د ولسي حرکت د سولې هڅې لا هم روانې دي. دوی نن د ملګرو ملتونو د دفتر مخ ته پرلته واهه، له حضوري چمن پلې لاړل. دوی وایي چې ملګري ملتونه په سولې کې ښکېلوي. د ملګرو ملتونو دفتر شاوخوا اولس کاله کېږي په افغانستان کې دی. لاسته راوړنې څه ده؟ په تېرو اولسو کلونو کې د افغانستان د اولس لپاره کوم امن راوستی دی، کومه سوکالي راوستې ده، کوم ثبات یې راوستی دی. دا حرکت به د امریکا، روسیې، پاکستان او ایران د سفارتونو مخ ته هم پرلتنو ووهي او د سولې غږ به وکړي. د اوربند اعلان وروسته د سولې په تړاو حادثې مخ په زیاتېدو دي. رحیم ګل، څاروان، آشنا تلویزیون، کابل.